خواه بسم الله الرحمن الرحیم موږ تاسو نن اریت میګانو باندې غږی ګور اریت میګانو کې تاسو ته مویل چې یو وی ټی او یو ویب پدی باندې بغږی ګو همدا چې مویل وکنه نو پدی کې مخکې چې موږ وی ټی ته سٹارټ واخلو موږ به وی پی سی باندې وغږی ګو وینټریکولر فیمچر کنټراکشن باندې وی پی سیز یا پی وی سیز ورته وایي ځینې کتابونو کې या वी पी बी वर्त वाई वेंट्रिकुलर प्रीमैच्योर कॉन्ट्रैक्शन या प्रीमैच्योर बीट अर्शे ची वर्त दास वाई प्रीमैच्योर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन दादा सी विखा चे मसलन मुक्तासो दलता इस एनोड वाले देखा ना इस एनोड फायरिंग कई और आजी एविनोड था एविनोड नला ने खता कीगी बंडल ब्रांच था सही दलता एक टॉपिक मेहराक इमामुल अंदर राइट वेंट्रिकल के मसल दे एक टॉपिक मेहराक दे दी साह की एक टॉपिक मेहराक दे दम यो फायरिंग कई एक टॉपिक फायरिंग कई दल से कई एक टॉपिक पमदी खदर दे वेंट्रिकुलर एक टॉपिक बीटम मरता वही چې دلته د خپل نارمل ځای نه بغیر د یو ټاپک محراق نه دلته یو فایرنګ کېږي سیله تولیدېږي کرنټ تولیدېږي د یو ټاپک محراق نه دا خو یو نارمل بیټ شو دا یو بل نارمل بیټ شو دا یو بل نارمل بیټ شو सही उस खबर दादा छी पी सी की छेकेगी या पी वी सी की छेकेगी द नॉर्मल बीट दे द हम यो नॉर्मल बीट दे और द हम यो नॉर्मल बीट दे उस बुक तासु तला गुरु चिदल ता नॉर्मल बीट दे दा द बीट संग दे द बीट प्रीमैच्योर दे द नॉर्मल बीट दे कना द संग दे प्रीमैच्योर बीट दे और द और पीसी बे संग दे डबल नॉर्मल دی ته ولی مونږ تاسو پری مچور بیټ وایو ځکه ته پری مچور بیټ وایو چې د دې نارمل زیاد ده کنه دا به دې ساه کې راغلی وې خو د خپل نارمل موقعیت نه څنګه راغلی دی مخ کې راغلی دی هغه ماشوم چې دنیا ته مخ کې د راشي د خپل وخت نغې ته مونږ سوې پری مچور ورته وایي نو دا د خپل نارمل موقعیت نه دا بیټ څنګه راغلی مخ کې راغلی دی دې څه وایي پری مچور بیټ دا سو خصوصیات لري دا پریمچور بیټ وینټریکولر پریمچور بیټ سو خصوصیات لري یو خاصیت خو دا ده چې دلته به تر وخت نو پی وی پی وی ورکی نه پی وی ورکی نه وی پی وی بنې نو پی وی پی وی بنې یو دویم خاصیت دا ده چې وایډ کې وارث بوي वर्ड के वारिस और बिजार शेप मलरी बिजर बिजार शेप और ड्रीम खासियत दा दे छी ड्रीम खासियत दा दे छी टी सरफ अपोजिट डायरेक्शन की अपोजिट ओ राजी के ए राजी ओपोजिट राजी दसी अपोजिट डायरेक्शन टू टी वेब और सलोरम खासियत दा दे छे द कम कंपेंसेटरी पास से दा पदी कंप्लीट हुई
پیوی با میشه نئی خو کل کل پریٹ رو گریٹ شکل باندی لاندی نیچی کل سیل پورتا زی اٹریم تا او اٹریم ڈی پولر ایس کی گیا ایک شاید پیوی بی خو معمولا پیوی با نوی موجودا دل تا اس کتا سو پیوی با گوری پیشتا نشتا کنا یو دویم دیک کی وارس تا گوری و دیتا گوری دا کی وارس وائٹ دے کنا دے او شکلی دیرا بدل دے کنا دے بیزار شیپ لری اپوزیٹ ڈائریکشن گوری دل تا ٹی اپ رائٹی یو دل تا ٹی سنگا دا سر چپا دا کنا کیو آر ایس پور تا ٹی سنگا دے سر چپا دے او چلو رو میں خبر دا چی کمپنسیٹری پاس پہ کی کمپلیٹ وی اس بتاو سر دا کوشن وی چی کمپنسیٹری پاس ہوئی ستا کمپنسیٹری پاس دل دیو کمبوت راغلے کنا کموالے راغلے کنا کمبوت راغلے دے دغه کمبود د باید یو صفیف واسطه باندې معاوضه شي چې هغه د دې کم د دې پریمچور بیټ نه تر نارمل بیټه پورې فاصله ده دغه فاصله چې دا فاصله د یو پریمچور بیټ نه تر نارمل بیټه پورې کم فاصله ده د پریمچور بیټ نه تر نارمل بیټه فاصله دا فاصله چې دا یو کمپنسیټری پاس ده دا یو معاوضوي صفه ده اس که دغه کمبود چې دلته راغلی دا د دې صفحې په واسطه معاوضه شو پوره شو نو موږ وایو چې کمپنسیټری پاس څنګه دی کمپلیټ دی او که دا کمبود چې دلته راغلی دا د کمپنسیټری پاس په واسطه معاوضه نه شو د کمپنسیټری پاس به سی انکمپلیټ بی نو دا به موږ څنګه معلومو دا به داسې معلومو چې موږ به دا فاصله راخلو دې فاصلې سره به جمع کوو د دې معنی دا چې د نارمل بیټ نه تر پریمچور بیټ فاصله او بیا د پریمچور بیټ نه تر نارمل بیټ فاصله دا دواړه به سره جمع کوو د نارمل بیټ نه تر پریمچور بیټ فاصله او د پریمچور بیټ نه تر نارمل بیټ فاصله دواړه به سره څه شي جمع شي د دواړو مجموعه باید که چېرته د دې نارمل بیټ نه تر بل نارمل بیټ دوه چنده شوله دوه زر بی نارمل بیټ نه تر بل نارمل بیټه پورې فاصله د دې دوه چنده شوه نو کمپنسیټری پاس به سی کمپلیټ بی او که چېرته د دې دواړو فاصلو مجموعه د نارمل بیټ نه تر بل نارمل بیټه فاصله څخه کمه شوله کمپنسیټری پاس به سی هغه به انکمپلیټ وي هغه به انکمپلیټ وي اوس راځو موږ تاسو دا سره دا اندازه کوو چې اوس کمپنسیټری پاس کمپلیټ دی که انکمپلیټ دی نو ګورئ دا مسافه مثلا دا مسافه موږ اندازه کوو یو غټه مربع دوه غټې مربع دوه غټې مربع څو ملي متره کیږي لس ملي متره صحیح شوه دا څومره شوه لس ملي متره اوس دا اندازه کوو یو دوه درې څلور پنځه یو غټه مربع دوه درې څلور پنځه شپږ شپږ غټې مربع شوې نو دلته کمپنسیټری پاس څو ملي متره شو دیش ملی متر شو نو دا او دا سره جمع کوو دا دوړه سره څه کوو جمع کوو دا څو ده لس دا څو ده دیرش یعنی دا فاصله دا اوله فاصله څو ده لس ملی متر دا دویم فاصله څو ده دیرش ملی متر ټوټل څو شوه څلوېښت ملی متر څلوېښت ملی متر شوله دیز نه دیز پورې فاصله لس او دیز نه دیز پورې فاصله دیرش دیرش او لس څلوېښت وس راځو دا د نارمل بیټ تر بل نارمل بیټه پور دا فاصله اندازه کو چې دا 100 ملي متر کیږي دلته راځو یو غټه مربع 2 3 سلور یو 2 3 سلور دا فاصله څو شو شل ملي متر دا سلويخت د دې شلو دوه چنده شو کنه دا سلويخت راوخلی تاسو په دې شل تقسیم کړئ دا سلويخت راوالی په دې شل تقسیم کړئ سور راځي 2 یعنی د دې معنی چې شولا د دې معنی دا شوه چې دا فاصله جمع دا فاصله دا د دې دوه چنده شوه یا دا فاصله او دا فاصله جمع کی د دې فاصله او د دې فاصله په اندازه شوه په اندازه شوه کنه که هغې نه علاوه د شکل ته موږ ګورو دا دې کې واره سره مسابق راغلی دا دې سره راغلی دی معنی دلته چې کوم کبوت راغلی وو د دې فاصلې په واسطه څه شو معاوضه شو مکمل معاوضه شو موږ چې کله مکمل معاوضه شي د موږ څه کمپنسیټری پاس څنګه دی کمپلیټ دی مکمل معاوضه نه شو انکمپلیټ دی د اټریل پریمچور بیټ او د وینټریکولر پریمچور بیټ تر منځ توپیر په همدې کېږي د اټریل پریمچور بیټ
او د وینټریکولر پریمچور بیټ درمن ته پیر او فرق بشي باندې کیږي پام دی کیږي چې اٹریل پریمچور بیټ کی کمپنسټری پاس ان کمپلیټ یو وینټریکولر پریمچور بیټ کی کمپلیټ وی په دې خبرم سر خلاص شو د سلور خصوصیات هم پکې پورا کړل وی پی سی مو پیژندل وینټریکولر پریمچور کنټراکشن مو پیژندو غلطی کی خو نه وځ بدل دی سو خبرې نورې وکوم یو پی سی درته ځکه وایم چې هلته مونږ مخکې چې ځو هغه کې خبرې شته څو خبرې یاد یې وساتئ اول یو خبره دا ده چې که چېرته دا ایک ټاپک محراق یو دانه وو نو دا یو پی سی نه به څه رقم راځي یو رقم شکل به ولري چې هغې ته بیا مونږ مونومورفیک ورته وایو مونومورفیک او که چېرته دا ایک ټاپک محراقونه زیات وي د وی پی سی بس وی پی سی یا وینټریکولر پریمچور کنټراکشن بس څنګه مختلف شکل نه ولري چې هغه ته بیا څه وایي پالیمورفیک ایک ټاپک محراق یو وي نو دا ایک ټاپک بیټونه به یو رقم شکل ولري هغه ته وایي څه مونومورفیک او که چېرته ایک ټاپک محراقونه مختلف شکل نه ولري هغه ته څه وایي پالیمورفیک دویمه خبر دا ده چې کله موږ تاسو ایک ټاپک بیټونه ګورو ایک ټاپک بیټس نو که ای سی جی کې داسې رااله یو نارمل بیټ یو پریمچور بیټ یو نارمل بیټ یو پریمچور بیټ یو نارمل بیټ بل پریمچور بیٹ گوری تاسو گوری پدی سی جی کی تاسو یو نارمل بیٹ گوری یو پریمچور یو نارمل یو پریمچور یو نارمل یو پریمچور کہ یو نارمل بیٹ یو بل پریمچور بیٹ یو نارمل یو بل پریمچور بیٹ وی نو دیتا و منگ وایو وینٹریکولر بائی جیمینی دیتا و منگ سو وایو وینٹریکولر بائی جیمینی بورتا که چرته داسې رااله چې یو دوه نارمل بیټ وي او درېم یو نارمل وي مثلا دا نارمل بیټ شو بلم نارمل شو د چې رااله پریمچور رااله بیا نارمل بیا نارمل او دریمی اور پسی اب نارمل راغه دته بوئی ترای چی مینی وینٹریکولر او که چرته یو نارمل یو اب نارمل و دته وای بای جی مینی که دو نارمل دریمی اب نارمل و دته وای ترای چی مینی که دری نارمل و سلورم اب نارمل و کوادری چی مینی که سلورم سلور نارمل و پنځم اب نارمل و پینٹا جی مینی پینٹا بورشتا خا گوری کہ یو نارمل اب نارمل بے جی مینی کہ دو نارمل دریم اب نارمل ٹر جی مینی کہ دری نارمل سلورم اب نارمل کوارٹر جی مینی او کہ سلور نارمل پینزم اب نارمل پینٹا جی مینی پدی پوش ہوئی دا او پی جند کہ چرت دا سرالا دا سنگن بیٹ دے دا نارمل بیٹ دے دا پریمچور بیٹ دے ګوري یو پریمچور بیټ را راغی یو دا راغی مسلسل دوه راغلل مسلسل دوه راغلل دته وایي کوپلیټ دته څه نوم اخلي کوپلیټ ورته وایي وینټریکولر کوپلیټ دی دا کوپلیټ دی دا خبرې سره یاد ساتئ اخره کې به د کی خبرې شته که چرته داسې رااله دا پی دا دا کی وارس دی دا ٹی دا بے دا پی دا
دا کی وارث ده دا تی دا دا خو نارمل حالت ده نارمل حالت ده که چرته تاسو داسې ولیدل پیسې جی کې چې د دې ټی په ځای باندې داسې رال نه آر آنٹی ورته وایي دیتا دت څه وایي آر آنٹی بینا مینا بینا مینا آر آنٹی بینا مینا که چرته دا ایک ټاپک بیټ د ټی د پاسه راغی یا د ټی پر ځای راغی دې ته څه وایي آر آنٹی آر آنٹی اوس د دې اهمیت په چش کې دی دا خو بایجی مینی وایا تم راله دا بایجی مینی ده او دا آر آنٹی فینا مینا ده اوس داسې یو حالت راغی نو دا څه خطر ولري ګورئ وی پی سیز ونٹریکولر پری میچور کنٹریکشنز از پرو وی ٹی پرو وی ٹی ددا یعنی دا ناروغ وی ٹی خواته ځي نیکسٹ اسٹیپ بدی کې چھے ونٹریکولر ٹیک کارڈیا بور گئی کا ونٹریکولر ٹیک کارڈیا تا دوی نشی دے پیسے نیکسٹ اسٹیپ ویف ونٹریکولر پاپولیشن او کو ویف تا دوی نشی اسسٹول او اسسٹول اس کمی وی پیسے نہیں خطرناک دی چی وی ٹی تزی اگر یو بائی جیمینی دا او بل آر آنٹی دا یو بائی جیمینی دا او بل آر آنٹی آغا ناروغان چی بائی جیمینی ولری یا آر آنٹی ولری دا ناروغان سنگا دی وی ٹی تا دیر مساید او برابر دی اس چی شد وی ٹی سب دا وینٹریکولر پری مچور کنٹریکشن سبب چی جوڑی گی موسٹلی الیکٹرولائٹ امبیلانس لکه مثلا هایپوکالیمیا هایپرکالیمیا هایپومگنیزیمیا اکیوٹ ایم آئی کارڈیومایوپیتیز حسن dilated او hypertrophic hypomagnesemia نارو وک مارازو لري کلینیکل فیچر زتر ناروغان چې دی اسیمپټومیټک نه ډیره ناروغانی ایسا راز نه لري او که اراز وي نو ناروغ به څه شکایت کوي پالپیټیشن ناروغ به څه شکایت کوي د شورټنس آف بریت نه ناروغ به څه شکایت کوي چست پین نه ناروغ به څه شکایت کوي د سینکوپی نه سینکوپی ان نیر سینکوپی یا پری سینکوپی انویسٹیگیشن ورته چې کوي ای سی جی ورته کوي ایکو ورته کوي او الیکترولایت ورته کوي ای سی جی کې موږ تاسو ته معلومې کې چې دا اوس وی پی سی شته کنه ایکو کې معلومې کې چې د وی پی سی کاز چې شه دی علت شه دی او الیکترولایت ورته په دې خاطر کوم کاز موږ معلوم شي کېدی هایپوکالیمیا هایپرکالیمیا دا شیان هایپومگنیزیمیا کیدای شي اراز ون لري روټین شکل باندې ډایګنوز شي او کیدای شي اراز ول لري او که اسیمپټوماتیک کوم خاص درملن ته زیاتره وخت ضرورت نه لري نو ٹریٹمنٹ ان اسمپٹومیٹک
اسمپټومټیک حالت کې مونږه تداوی ته خاص دغه نه ورکو خو تداوی کله کېږي ټریټمنټ ریکوایرډ یا دا چې سمپټومټیک شي ناروغ او یا دا چې مور دین سکس شي کدا دې شپږو نه زیات شي کله کله به جیمی نه وي نو که درمل له کو درمل له کې به څه شامل وي اول خ دوا به کې چې د بیتا بلاکر دي ته دا دې شپږو نه زیات یا بیتا بلاکر څخه تاسو کولای شئ چې میتوپرولول ورکړئ کولای شئ بیزوپرولول ورکړئ ورته کولای شئ کاربیدولول ورته ورکړئ کولای شئ چې لیبیولول ورته ورکړئ کولای شئ چې نور بیتا بلاکر دا ورته ورکړئ یا نن ڈائی ہائیڈرو پیریڈین خانہ دان کلسیم چینل بلاکر چھپدی کے ویراپامیل یا ڈلٹائزیم او همدارنګه کولای شو دي ناروغانو ته امیډارون ورکو ښه ټریټمنټ یې بیتا بلاکر سي اسما ولري بیتا کلسیم چینل بلاکر او کاز به تداوی کوئ که الکترولایت امبیلانس یې هغه به برابروئ ګوره ښه اس چو نارو ہے پو کلیمی ہے پو تاشم باور کے کنا یو سنائی پو مگنیزیم ہے مگنیزیم باور کے آورتا آگے بیا دنور تداوی تا ضرورت نکتا ہے کاز با تداوی کا وی ٹی وینٹریکولر ٹیکی کارڈیا وی ٹی ستا وی اول مهمه خبر دا چې ویټی څه ته وایي بیا به دا وایي چې په څو ډوله بیا به یې کاز وي بیا یې کلینیک وایي وینټریکولر ټیکیکارډیا دې ته وایي چې درې او یا له دریو نه زیات تھری اور مور دین تھری کنسیکیوټیو مسلسل کنسیکیوټیو وی پی سیز چہٹریڈ اور سرا مور دین ہنڈریڈ وی دته مونږ وایو وی ٹی دری او یاله زی دریو نه زیات مسلسل وی پی ایس یعنی چې هټریډ ور سره د سلو نه زیات وی مونږه دته وی ٹی وایو دته مونږ څه وایو وی ٹی او دا وی ٹی چې دا د ډیوریشن نظر په دوه ډول ده اکارډینګ ټو ډیوریشن یو ته وای سسټینډ وی ٹی او بل ته وای نان سسټینډ وی ٹی کچر ته دیر سیکنډ نه دوام زیات وو مور دین 30 سیکنډ دا سسټینډ دا او که لیس دین 30 سیکنډ دیر سیکنډ نه دوام کم وو دا نن سسټینډ د شکل نظر هم بدوړه ولا دا یو ته وای مونومورفیک او بل ته وای پالیمورفیک یو مونومورفیک ویټی دا او بل پالیمورفیک ویټی دا مونومورفیک او پالیمورفیک دوه ډول دا مونومورفیک ویټی او پالیمورفیک ویټی که یو رقم شکل ولري مونومورفیک که مختلف اشکال ولري پالیمورفیک ایتیالوجی دی
electrolyte imbalance. MI cardiomyopathies. Drugs. Dawagani. Like a muscle quinidine. Like a quinine. Like a muscle and rinulazine. لکه امیدارون خپل دا سبب کیدی شي ټول هغه دواګانې چې کیوټی انټروال پرولانګیشن ورکوي د ویټی سبب کیدی شي د ویټی سبب کیدی شي خو هغه ویټی ویبل شکل لري د پولیمورفیک ویټی یو شکل دی هغه ته وایي ټورسیټ ڈی پوینټ ټورسیټ ڈی پوینټ ویټی کی ٹویسٹنگ آف QRS complex around the baseline. Your drugs di aw bali lati aga electrolyte imbalance hypomagnesemia da. The torsade dependent da dar tar rasmuma. Torsade dependent vt di lati de hypomagnesemia. हाइपोकलीमिया और ड्रग्स टॉक्सिसिटीज थी टोरसेट डिपेंडेंट ट्विस्टिंग ऑफ क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स दा सी विखा दिस यो वीटीवी छे दा को बेस लाइन दे कना दिस बे दिस दिस यो वीटीवी खा دا د بیس لائن پورته کړه د دواړه راځي د بیس لائن په خوښه ته ویږي چې ټوست کیږي ډبل کیږي د توي ټورسټ ڈی پوینټ د څه وي ټورسټ ڈی پوینټ ویټي د پولیمورفیک ویټي دا ها کلینیک لنا زرا کبوک د دې کلینیکل فیچر وګورو د کلینیکل نظر دا نورمال سره کم کلینیک لري دا موسلی اسیمپټوماتیک ډېر نه روغانی اسیمپټوماتیک وي وک اراز ولري نو په اراز کې ما خبره ده چې پلپټیشن شارټنس اف بریث چسپن ओसेनकोप और प्रीसेनकोप एनसेनकोप तो निक दी हुई नियर टू सेनकोप तशखीस द पारा नारोग द ईसीजी एको आओ इलेक्ट्रोलाइट इको इलेक्ट्रोलाइट मग काज मालूम हुई और इसी जी मुझे डायग्नोज रा कही तो माता स्तर अब मोनोमोर्फिक हुई अब या वो पोलीमोर्फिक हुई तो उस पॉलीमोर्फिक था पास मोनोमोर्फिक था दरमलना दरमल उस दी पूरी अड़ल रही है नारो हेमोडायनेमिकली स्टेबल है का अनस्टेबल है तदावी दी पूरी अड़ल रही है नारो हेमोडायनेमिकली स्टेबल है का अनस्टेबल है कचर तो नारो हेमोडायनेमिकली स्टेबल ही उस हेमोडायनेमिकल स्टेबल से तो वही स्टेबल ची शाक की नहीं पल्मोनरी एडेमा की नहीं हाइपोटेंशन की नेवी अक्यूट एमआई नेवी अनस्टेबल एंजिना नेवी द हेमोडायनेमिकली स्टेबल दे ओ कदा का पिंजर से नयो मौजूद न दाबे हेमोडायनेमिकली अनस्टेबल दे हेमोडायनेमिकली स्टेबल ना रोक दे तो देखिए बेहतरीन दवा वल लाइन दवा छ दाबे ता ब्लॉकर्स शॉर्ट एक्टिंग
لنڈ تحصیل لرون کی آئی وی بے تبلا کرز اور کویشو آویا کا بے تبلا کرز کنٹر انڈیکیٹیڈ ہو کلسیم چینل بلا کرز اما غا نن ڈائی ہیڈرو پیرڈین کلسیم چینل بلا کرز چاہے وہ ویرا پامل دی او بل ڈلٹیزم دوڑا آئی مستحضر پیدا کی اور علم ورک ہے شور تھا کو ائی ویل تھا ایمرجنسی دے کئی وش کرے او کو چرتا ہیمو ڈائنامیکلی ان سٹیبل وی کہ ہیمو ڈائنامیکلی ان سٹیبل وی نو بیا ان سٹیبل ناروغ تمسہ کوی ڈی سی کارڈی ورشن دو سو جول نوالا تر درے سو شپیتا جولا پوری منگ ناروخ تا ورکو سنکرونائز دو سو نا تر درے سو شپیتا جولا او پا تاقیب باندے امیڈارون چکلا ناروخ دا ویٹی نروزی امیڈارون یو سلو پنزوس میلی گرام اوور ٹین منٹ او لس دیقو دا پارے سلو پنزوس میلی گرام انفیوجن پر شکل ورکو لدی رستا یو میلی گرام پر منٹ فار سکس آورس اور دن درس سے پریشار یا پینزے ملی گرام پر منٹ فار ایٹین آورس ات اللہ صادق پر نورا خواب ہم کو نے شورل ورد اور کو اور یا سے پریشار یا پینزے ملی گرام پر منٹ تی دام اور کو خبر راجی پر ٹرسیٹ ڈیپائن ٹویٹی کی ٹرسیٹ ڈیپائن ٹویٹی کی بھی ہم تاس سکو ٹرسیٹ ڈیپائن ٹویٹی کی درمان لچدا دا ٹرسیٹ ڈیپائن دا پارا ویٹی دا پارا درمل نہ مگنیزیم دی مگنیزیم سلفیٹ دو گرام راخلے اوور ٹوینٹی منٹ انفیوژن پر شکل بانے دے پیسے نیکسٹ سٹیپ وی ایف این سڈن کارڈیک ڈیتھ ventricular fibrillation in sudden cardiac death ventricular fibrillation in sudden cardiac death vf che da vt pe se da vf razi delta ventricular rate taqriban sir shpak 100 pur rasi ki per minute 500 na shpak 100 pur de ziyat او دلتا نو پی ویب نو کی وارس نو اسٹری سیگمنٹ نو بیس لائن نو پی آر سیگمنٹ ریٹ ڈیر زیات او دا یو میڈیکل ایمرجنسی دا دا غا شکل لري ویف او په دې حالت کې اجل ڈی سی کارڈی ورژن یا ڈی فیبریلیٹر ڈی سی شاک بور کوي ڈی فیبریلیٹر په واسطه باندې ڈی فیبریلیشن دی دوه سوه نه تر درې سوه شپېته جوله پورې او تعقیب یې بیا کله چې ناروغ واته او میډارون هم ورکوئ ہمارا سی یو سلو پنزوس ملی گرام اوور ٹین منٹس او بیا یو ملی گرام پر منٹ او بیا سے پرشار پنز ملی گرام پر منٹ دا سکس سکس اوور ز پارا او دا ایٹین اوور ز پارا دا خو یو رقم شکل تری د برندې هلته خو کې وارس وای د سر داتې وی هلته ها هلته داسې وی او دلته دی هغه تر منځ ډیر فرق دی
دلته شپږ سو پورې ریټ رسیږي، هغلته ریټ یو سل اویا یو سل اتیا پورې رسیږي، دوه سوه پورې دوه سوه شلو پورې. نو ډیپ ریلیټر دا او سڈن دې وروسته بیا اسسټ ول دی، بیا هماغه سی پی آر خبره ده چې موږ تاسو مخکې ویلې وه، سڈن کارډیک ډیټ ته وچی د قلبی اراض د شروع په دول سار کې ناروغ ژوند دلاسه ورکوي. تاسو پوهیږئ چې د ایم آی 90% ناروغان د وینټریکولر فیبریلیشن د وجې مړ کیږي، هم اکثر په اول سات کې او ځینې بیا تر اول سریر سات هم د دې لپاره ډېر مهم دی. نو بیا وینټریکولر فیبریلیشن کې ډیپ فیبریلیټر ډیس شاک دا ډېر ضروری دی. هغې نور سو بیا معاینات ورته کوي چې ناروغ سټبیلایز شي، ایکو ورته کوي، سی جی ورته کوي، الکترولایت ورته کوي، ټول معاینات کارډیک کتریشن ورته کوي. نو دا شو وینټریکولر فیبریلیشن اینڈ کارډیک ڈیت، سڈن کارډیک ڈیت. اچھا اسٹول کی بیا سی پی آر ہے، صحیح شو. انف فار ٹوڈے، ٹمارو ول بی دا ہالیڈے.